بسم الله الرحمن الرحیم. نو تیر درس کې موږ هایدروکاربنونه شروع کړو او موږ ویل چې هایدروکاربنونه هغه مرکبات دي چې هغې کې کاربن هایدروجن څخه جوړ شي او بیا موږ په دوه برخو ویشل چې الیفاتیک. موږ ویل چې الیفاتیک ورته ځکه وایي چې دا لومړني مرکبات دا د شحمو غوندې خواص یې درلودل یا د شحمو څخه په لاس راغلي وو. نو د مرکبات الیفاتیک نوم ورکړو، صحیح ده. او بل اروماتیک مرکبات چې هغه مثلا بنزین یا بیزین په څېر خواص ولري، چې شپږ او بوی وکړي، بوی ولري. موږ پخوا داسې ویل خو ضروري نه چې بوی کوي او که نه کوي، خو بیا هغې دپاره موږ یو تعریف ویلی، خو دا به وروسته به یې په هغې پوه شئ چې کړیز مرکبي او بند پای سیستم ولري، کلوز پای سیستم یو چې ولري، نو هغې ته اروماتیک یو. هغې کې بیا الیفاتیک موږ په در څلور برخو ویشلی و چې یو پکې الکانون و. الکانون، الکینز، یو پکې څه موږ سره الکانون. الکانونه چې دي موږ سره دا عضوي مرکبات دي، هایدروکاربن څخه دي چې موږ سره ټولې کاربن اړیکې موږ سره شي په دې کې هغه یو ګوني، یعنې څومره کاربنونه چې پکې د کاربن اړیکې چې دي دا موږ سره باید یو ګوني موږ سره وي. نو داسې هایدروکاربن ته بیا موږ څه یو، داسې هایدروکاربن ته موږ یو الکانونه دي ته موږ یو. الکانون ته بل نوم چې موږ اخلو هغه پارافین دی. ښه، الکانون ته چې بل نوم موږ اخلو هغه دی پارافین. دا به موږ یو چې پارا چې دی که نه، پارا چې دی د پارا چې کوم دی، پارا ټکي، پارا چې دی لیټل ته وایي، لیټل ان لږ. او دا ایفین چې دی، دا ایفین د انفینیټي نه وتی، ایفین نه دی، دا د انفینیټي نه وتی. انفینیټي ویل کېږي میل ته، میلان ته، صحیح ده. نو لږ میل لرونکي، یعنې دا چې دی لږ میل لري، لږ خواهش لري، میلان لري چې تعامل وکړي. چې لري موږ سره لږ میل لري چې موږ سره څه وکړي، هغه تعامل وکړي. نو لیټل انفینیټي، پارافین ته، الکانون ته موږ پارافین هم یو، صحیح ده. پارا مطلب لږ او انفینیټي مطلب خواهش، میل، لږ میل لرونکي په معنا دي، صحیح ده. الکانونه یاد ولرئ. نو الکانون کې موږ یو دا خبره وکړه چې الکانونه مشبوع هایدروکاربنونه دي. الکانونه څه دي؟ مشبوع دي. ښه، دا یو بل مشبوع ټکی دی دپاره موږ استعمالوو. مشبوع، سیچوریټډ، ګوره څومره ډېر نمونه شو. سیچوریټډ هایدروکاربن، مشبوع هایدروکاربن. ګوره ښه، یو نوم یې څه شو؟ الکانونه. یو یې پارافین ورته وایي لږ میل لري. مشبوع ورته وایي، مشبوع ورته ولې وایي؟ مشبوع ورته ځکه وایي چې د کاربن چې کله کاربن سره یو بانډ جوړ کو، نو دا نورې ویلانسونه یې دا د چا په واسطه مضبوط شوي؟ د هایدروجن په واسطه. ټولې اړیکې چې دي، ټولې ویلانسونه چې دي، دا موږ سره د هایدروجن په واسطه څه شوي دي؟ مضبوط شوي. ان دې کې موږ نور د هایدروجن اضافه کوالی نشو کولی،
دې کې موږ نور اضافه هایدروجن دوی سره یو ځای کولی نشو. نو دې وجې نه لږ خواهش لري ځکه چې مشبوع دي. مشبوع ماړو ته وایي، د هایدروجن نه ډک دي، دې کې نور اضافه هایدروجن راتلی نشي موږ سره. صحیح ده؟ نو دا یو بل نوم شو. نو موږ الکانونه موږ سره کوم ډول مرکبات شو؟ الکانونه موږ سره داسې ډول مرکبات شو چې هغه یوازې کاربن هایدروجن نه جوړ دي او په دې کې په د ټولو کاربنونو ترمنځ اړیکه یوازې یوه ګونې ده. د کاربن د ټولو اتومونو ترمنځ اړیکه څه ده؟ یوه ګونه اشتراکي اړیکه ده. صحیح ده؟ دې مثال به موږ یو لکه ایتان. صحیح ده؟ کاربن دی، دوه کاربن اتوم دی، دوه کاربن. دلته نور ګوره کاربن سره اړیکه جوړه کړه که نه، دا نور به مشبوع کېږي په چا باندې؟ په هایدروجن باندې. موږ یو هر یو کاربن چې دی څلور اړیکې جوړوي. دا دی یو. بل مثال لومړنی غړی چې دی د میتان دی. میتان یوازې داسې هایدروکاربن دی چې هغې کې صرف یوازې یو هایدروجن دی. صحیح ده؟ یوازې څه دی موږ سره؟ یو هایدروجن دی. دا میتان دی. میتان چې دوه کاربنه ولري. دا ایتان دی. ایتان. او دا میتان دی چې یو هایدروجن ولري، یو کاربن ولري. میتان. سمه ده؟ بل مثال موږ واخلو، مثلا که درې کاربنونه ما سره وي، درې کاربن، دلته به څه وضع کړو؟ هایدروجن. صحیح ده؟ دام چې دی الکان دی. عمومي فارمول د الکانونو، عمومي فارمول چې دی د الکانونو، عمومي فارمول د هغې عمومي فارمول په الکانونو CN H2N جمع 2 دی. یعنې کاربن نه پکې دوه چندو څخه 2 هایدروجن لري. یعنې کاربن که لسي، د هایدروجن چې 2 چند واخلي 2 سره یو ځای کړي. ان د کاربنونو شمیر ښیي. ان د کاربن اتومونو شمیر ښیي. ان د کاربن د اتومونو شمیر ښیي. صحیح ده؟ ان د کاربنونو اتومونو شمیر ښیي. دې کې مثلا یو مثال به حل کړو. صحیح ده؟ که ان قیمت یو وي لکه که ان قیمت یو وي، وضع که پکې سی، نو ان قیمت په ځای به زه یو واچوم. H 2 دی ضرب څه شی؟ ضرب یو، ځکه کاربن شمیر یو دی، 2 سره یو ځای که. نو سی یو، H 2 په یو کې 2 جمع ورسره 2 که. صحیح شو؟ نو زه به ولیکم چې سی یو H 2 سره چې 2 جمع شي 4. دا یو خاصم وي که نه، نو څه لیکو؟ نو CH4. CH4 او دې ته موږ یو هلکانو میتان. دې کې به یو بل مثال هم حل کړو. صحیح ده؟ یو بل مثال هم پکې حل کړو، یا به جدول ته لاړ شو. که ان قیمت تا سره لکه څه شي 2 وي، نو زه به ول فارمول لیکم چې CN H2N جمع 2. اوس پکې قیمتونه وضع کړه. سی قیمت 2 دی، H قیمت 2 ضرب 2 جمع 2 دی. صحیح ده؟ نو سی 2 له چې 2 کې ضرب ورکړي 4 او جمع 2، نو سی 2 H 6. دې ته ایتان وایي. ایتان. صحیح ده؟ لومړنی مرکب د هایدروکاربنونو څه دی؟ هغه میتان دی. لومړنی مرکب یې څه دی موږ سره؟ هغه میتان دی. دویمې ایتان شو. اوس په راشو هغه جدول ته چې کتاب کې کوم ورکړی دی. کړنه ده رښتیا. نو کړنه به بیا په بل لیکچر کې انشاءالله یو